نظم مخي وكثرتي عقل فريدة بشهور سانانشتا عقل فريدة بشهور سانانشتا لك لك شكر دي بدي سمزم إنسانيا زدي سلوى القرآن سمددي خاوري ما كفن بسر ترلي مسلماني نغزل سوشيرونة شواكدارا پر اسرارا پر اختیارا ناقلارا سرکارا یا بیکارا شدکارا ناقلارا وقتارا پر اسرارا پر اختیارا ناقلارا سرکارا یا بیکارا شدکارا ناقلارا نجات پروغ چیگی دو وحشت تر خگیرینا نجات پروغ چیگی دو وحشت تر خگیرینا را یوز شیخون میو خیارا ناقلارا غربت دومره د پلیو چې هر څه ته ځان له نه کړو ته څه ګورې زموږ په خوا کې مار ناقلارا نجات پروغه چېږي د وحشت ترخه ګیرېنا را یوز شیخ ومه ای هوښیارا ناقلارا غربت دومره د پلیو چې هر څه ته ځان له نه کړو ته څه ګورې زموږ په خوا کې مار ناقلارا دا امن زانگو چرتا دا دمیل ورطرالم راضی ایم کلی تا دا خارا ناقلارا بگار دیو بگار دی بس بگار دیو بگار زان خلاس کد بگار ای وزگارا ناقلارا رومانی شده پکیتی نگن دی دا سوخی پودر دا دین لر اوسا خستت کاری والا تر بی زنگارا ناقلارا دا امجد لی امجد توٹے یو مرگر دی امجد یو نظم فرمائش کے دا سوشل میڈا بخن سر چی ملا پسی او اکثر دا شہران لگری یا عام طالب عمر پسی دسی سر خبری کئی نو علیم زمگا پیشوا دی زمگا پیغمبر کلار دی تلیم سندم جی کلی چی ناس کن پو جرک زر ناس تخبل ملگر و صدیق دا جوش بیچی گول اوتر اوتر بلچی زور تم اس کے شون دل دورانے میں دے جی دل تخشالے دے جی خکاری جی آرے را لے خکاری جی کاکی را لے گور تلا ورغلے نو مور مبارکی را کر زوی مبارک تے شمون کر کاکی را لے ایلا سوی امان نکلار شکو ملا پسی دل تا ملا را ولی چو بچ چو ور تبانگو پی شوروی دا ملا نشوار بیا مرگری گورا اس یار پا کی ناس دول شلو یار پا پوری دول شلو یار پا دری دول شلو گورا تا دا پتا دا یار میں اس ملا لیزی خبری ترزگا لیزی وارس سردار جنبیا لیزی خز دکڑ یوکڑ گورا اکڑ کی گی خان رو رو خیاری گی خان ریار را دل میں کی گی خان افکاری شاری کی گی خان زکا زخبر شما دے شیر میں لکی اس دے اپلی نامی لرا دے اپلی جامی لرا ہاں غبت لکل کبھی ہاں غبت ویل کبھی چاچی ورطا خان کڑے چاچی ورطا منسولے چاچی ورطا لار پولی ہاں غیاد ویل کبھی ہاں غبت نام ویل کبھی دن پسی دن پسی منزو کی بار پسی خبری تیدا منزونا نیچی گیدا پرزونا نیچی گیزان ٹکل ظالم ہو گن بچی چارا بچی اقبل اکو کافر تیر شی خلق تیار مخایا سن رکھ کلی نوڈی اوزان سادان وردی کلو یا دا شایری فریدہ یا منافقی فریدہ اکڑا حقیقت لکل بستا مجازی فریدہ یا بچا سے اکو ردا حقلا لے دے وستا حق درگے دے وستا ورد سوا یا دا زمان لابا ہوئے دیران دا غنیت پلے دے غنی کے دے شنچ دیران دا رحمان پلے زبادے شاعر منا زبادے شاعر منا